دی موسم په بار کې تاسو وایئ موسم ډیر ښه لا مهربانه شو ډیر ښه دغه شو سواد جوړ شو مری څه شی دی دې دپاره کالام جوړ دی دار وینې یخ شمنم وریږي او خوشحاله خوشحالي ده سلطان ونې بوټي تک شنه شوه جواران یې لږ سم لول سیلی راغله دا توپان مې خوښ نه دی بلکې السلام علیکم ملګرو مونږ روان یو زو بټی اچو نو وږي را پیدا کوم ټول تر زامن راغون شوي یو نو تا سره بټی هغه ټول لمحات شیر کو راځی زمون سره نو تر زوی ته د موسم په باره کې څه وایي موسم خو دې سار راسي مو پنځه ځل بټی واښو بعد دوا کو خېټې مو خراب نه شي دا نه دي دا را سره دي دا دا چې را سره یې کنه بس بټی دی مونږ په سر دی ها بان کا بس راځي اوس بټی اچو چې زر نمانه زته د واګو غمو کا سلام علیکم رونو خیا ته به زونه مزازونه ډمه خدي خیر دی به مسافر سلام علیکم خیا خیا مو خوشاله و باد لره ډیر خسته موسم دی وینځوای دی دا ګور ډیر خسته باران دی چې ولا ګور را ګور کنه او دا شنه پټی دی خو مو ولا په خوشاله را وستې کا مو خو ته وینځوای واخسته پوه شو کسرنګ ها او دا چینل نه دا خلاغه کا پوه شو چې خیله کوم ورکه وای کمنټ هم ورکه وای ارته کوي دا ورګي وراره مې چې انجوای خوشاري پوښ کنه او دا څه کار دی چې باران نن را وریږي باران وینو کنه السلام علیکم ملګرو نن خسته موسم دی ډیر خسته باران هم وریږي او مونږ زو وږي وږي راخلو دغه نه پاټونه نو مانه درې عمر